عائشہ رضی اللہ عنہا فرمائی چې پیغمبر علیہ الصلات والسلام له یو کس راغی او وایي د الله رسول زما یو دوه غلامان دي. غلام دې ته وایي چې مسلمانان جهاد وکړي، غزا وکړي، او په قید کې چې بایډن راشي یا نریندر مودی راشي او بیا بادشاهي وخت تقسیم کړي، نو دغې ته غلامان وایي. نو دې ویل الله رسول زما دا دواړه غلامان چې دي یو کس زبونه دي، ده چې څه خبره کوم نو بس ماته دروژن وایي. دویم وایي خو نونه نی که زه ولا څه سودا یا مال ورکړ نو پای کې خیانت کوي، او دریم وایي اسونه نی او که څه خبره ورته وکړم نو زما نه مني، نو زه ورته بدې ردې ویم وهمې، نو فکیف انا منهم، زما دا حرکت څنګه دي، زما به څه حالت یې. پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل چې قیامت شي نو کتلی به شي، که ستا سزا د هغې د جرم مناسب وه نو کانه کفافا، بس دا خبره برابر سرابر شوه، لا لک ولا علیک، او که نه ستا سزا د هغې د جرم نه سیبا وه نو بیا اقتص لهم منکا، تا نه به الله تعالی د هغې انتقام اخلي، او که نه د هغې جرم سیوا وه ستا سزا کمه وه نو بیا به الله تعالی تاله پوره کوي سزا، د هغې به سزا ورکوي، او که ستا سزا سیوا شوه د هغې د جرم باندې نو تا نه به قصاص اخیستی شي. نو دا سړی یو طرف ته شو، یهتف و یبکی، چیغې وهلې او جړلې. پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل ته قرآن پاک نه لولې، الله تعالی ونزع الموازین القسط لیوم القیامه، قیامت کې به د انصاف هغه تلې کیښودې شي، نو په چا به څه قسم ظلم نه کیږي. و ان کان مثقال حبة من خردل، که د وری دانې برابر چا ظلم او زیاتی کړي اتینا بها مخکاره شي او الله به حساب واخلي. دې سړي وفرمایل چې ما اجدو لی ولها ولای شیئا، زما او دې منځ کې خدا بهتر ده چې دې زه جدا کړم. اشهدو کانهم کلهم احرار، پیغمبر علیه السلام ته وایي تاسو ګواه شئ چې دا ټول ما د الله دپاره آزاد کړي دي. نو ګوره ته خو دنیایي نقصان وکړه چې غلامان یې آزاد کړه، خو د آخرت د نقصان نه ځان بچ کړه. د مسلمان هغه دی چې هغه دنیا کې تاوان وکړي خو د آخرت د تاوان نه ځان بچ کړي. نو د دنیا تاوان موږ ته تاوان ښکاري او د آخرت نقصان نه د نقصان نه ښکاري. دا ګوره څومره لویه محله ده. او دا میندې خویندې مو ته کور کې نه وایي چېرې تاسو منځله ورشئ، قرآن پاک ته کښېنئ، حدیثو ته کښېنئ. نو صرف دا خو نه دی چې صرف هغې له اخلی پخلی دی او ریډي ورته لګېدلې او ښه مزیدار ورته میندې راوړې ناشتې نه، د دې به الله تعالی ته پوس کوي. عن عائشة رضي الله عنها قالت دا أم المؤمنين فرمائي جاء رجل راغل يوسري فقعد أو كيناستو بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام مخطا فقال يا رسول الله دويد الله رسولا إن لي مملوكين زما يود غلامان لي يكذبونني أغي ما تدرو جنوي ويخونونني او زما مال کی خیانت کئی ویاسوننی او زمانا فرمانی کئی واشتمهم زوت بدر دویم وزربهم او وهم آغیلنا فکیف انا منهم زما بس حالی ردی بارکی. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام فرمائل إذا كان يوم القيامة قلت رزد قيامت شي يحسب حسابك ولشي ما دهاغي خانوك وعصوك وكذبوك شدی کم خیانت کړی دی یا نه فرمانی کړی دا یا تا ته دروغجن ویلی دی ویا
عقابك إياهم وعقابك إياهم أو حسابوا لي بشستا سزا هغي لنا حسابوا لي بشستا سزا هغي لنا وإن كان عقابك كوي سزا استا إياهم هغي لنا بقدر ذنوبهم أنداز داغي گناهنو كان كفافا خبر و برابر وي لا لك ولا عليك نپتا سرال و نپاغي سرال وإن كان عقابك إياهم او بوستا سزا داغي لرا دون ذنبهم كم داغي دا جرمنا كان فضل لك نستا باغي باندي زافيش وخبرا وإن كان عقابك إياهم او كستا سزا هاغي لرا فوق ذنوبهم زياتي دا جرمنا اقتص لك لهم منك الفضل استان بسيوائي بدلا غشتيشي فتنحر الرجل دا سڑي يو طرف تشو وجعل يهتف او چغي وهل ويبكي او جڑل نقول دي حدیث کے دیلوی عبرت تے کہ او سڑي تور سر سر ظلم کی زناور سر ظلم کی پردی مال ته نقصان رسی غوونه ډکی دا دې ټول په حساب کې دا ګوره د خپل غلامانو او پیغمبر علیه السلام ته سو فرمایي فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام وتوفر معايل أما تقرأوا آيات نللي قول الله تعالى يا بناد الله جل شأنه ونزع الموازين ومن بكيد تلد انصاف ليوم القيامة ورزد قيامة باندي ولا تظلم نفس شيئا وهيتشا بمامول ظلم نكيجي وإن كان مثقال حبة أو كوي باندا زدي بيدا من خردل دوري لك شرشم وشوتل لدان تشي أتينا بها من براولها غيلرا وكفى بنا حاسبين أو من كافي حساب غشتن كي وش دخل غلامان بارك دا غدا حلو نجيو سلي دا قوم مشرشي او دا قوم خزانة نقصان درسي چه دا غب کم حالي فقال الرجل دي سڑيو فرمائل ما اجد لي ولهؤلاء شيئا زنمو ممدزان دا پارا وردی بارکی حس خبرا خيرا من مفارقتهم بهتر دا دين چه دي جداكم اشهدك پیغمبر تاسو در گوا کوم انهم كلهم محرار جدا دوال دا الله دا پارا ما آزاد کری دی دوال دا الله دا پارا ما آزاد کری دی دو پرور اکی دی نبیان